بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د پنجم کلاس خوګوم ما شومان او امید لرم تاسو به خی بهتر به خپل کتابونه سره به وخت تیروي او مطالعه کوی راځی چې نن موږ تاسو ته د چیپټر 1 د کلاسفیکیشن اف لیونګ ارګنزمز د دې د درسواله تاسو منګو کو او سره دا هم دي او سوالوم پاتون دي ټیک د بچیا پد سوالوم سوال کې داری کنستراکټډ ریسپانس کوېشنز خو بچی دې کې موږ تاسو یې وځوال شي ول خاص شي سم انیملز هاف انټرنل اسکیليټن اف کارټیلیج بعض انیملز دی یمایان دی چای کې دو اډو کې په زی باندې کارټیلیج کرچه موجوده دغه زمونږ دا غوښ چې کوم جوړه د کرچینه جوړ دی ویچې صحیح ده یا دی پوزه کې کوم د کرچې دی چې اډو کې نه وی صحیح و دي بګي موجوده سچ اس شارک اینڈ سټینګری شارک یو منګری د تصویر کې تاسو ګورئ دا شارک دی او ورسره سټینګری دا مې افیشټي بدی کې اډو کې نیوی بدی کې سشې موجود وي بدی کې کاټیلیج موجود وي کرچ ورته من وايو دی فیډ ان اذر انیملز بای پرېډیشن پرېډیشن څه توه کار کوي بچي نو دا نوروมายاره معنی کار کوي قیتہ هغه بس ورمنډکای یا په هغه باندې اټیک کوي او هغه باندې اټیک نه بعد خپل زندگی تر یا هغه خوری ټیک د بچي واټ از دی امپورټنس اف کاټیلیج ان دیر لایف د دې کاټیلیج کرچی څه फायदा لري په زندګۍ کې ولیک બાજે માયાનો કે અલ્લા કાટી લે ચક્ર છે પેદા કરે બાજુ કે ડુ કે યાદ સાથી બચી હમ કાટી લે ચકમ દે પ માયાનો કે દાલક સ્પકવી પ નિસબત نو کارټیلیج څڅپکوي د دې پوجبانی د کار کوي نو دې مایې پسیې په بو کې په اسانه باندې مزل کولې شي او خپل ښکار دې په اسانه باندې رانیولې شي او خپل خوراک ذریعہ ګرځولې شي ټیک دی بچیا مزه کبازو میانو کې کارټیلیج او بازو کې بونډري نو د شارک او سټینګر په دې کې کارټیلیج الله پاک ځګه پیدا کړي ټیک دی بچیا ها جی انویسټیګیشن کوېسټن فور دې واي د باډي اف زیبرا هاز بلیک اینڈ وایټ سټراپس زیبرا په دې بدن باندې تاسو د تور تور او سپینې لارې یعنی د دې سرمنولې داسې جوړه الله جوړه کړې ده چې سوجهدا جواب ته غوري بلیک استرایپس ابزور هیټ ان مارننګ اند وارم اپ زیبراز تاسو په پاتې راتلبه چې سر کې نورو خې جدا کمزورې وي د تپش کم وي ګرمایشي کم وي نو الله پاک په دې کې دا تور استرایپس پیدا کړو چونکه دا په ځنګل کې یا د نورو لاندې ګرځي په ګنټو ګنټو باندې نو سهار کې د لپار نوور پکاري په يخنه کې چې د بدن له ګرمي د چدتا طاقت ملويږي او د بدن چکم دي د ګرمایش ضرورت ته چونکه نازک دي د بدن ته ګرمایش لري تور دغه پوج باندې د رنگ پوج باندې دي ورشي تور رنگ سکي تور رنگ حرارت اسانه باندې او ډیر جذب کوي مزرکه پکې الله پاک دا تور رنگه پیدا کړل دا تور پټ چې تاسو په ښکارې سومره چې تاسو تخکاری د دې پوجب باندې دوي بدن په سهار کې ګرمي او سهار کې انوار کمزوري نو دوي بدن ګرمای شي پرابري ښه وير از وایټ سټراپس ریفلیکټ لايت مور دس هælp ټو کول زیبراز این د سن چون کې په جنټو کې باندې دوي انوار کې ګایا خریدګی نو د وایټ سټراپس الله پاک ځکه پیدا کړی د اسپینش پینی پټی چې د دوی د بدن چې کوم دی د یخشي ځکه چې د ورځې نورې انتهای ډېری نو بیا د دوی بدن د یخوالی لپاره دا استرایپس الله پاک پیدا کړی دي او دا سپینې پټې د بدن ته یخوالی ورکړي ټیک د بچي لکه سپې کته سره کړې په هوړی کې کوم دی دا جبې ریشتلې زنګي د دې لپاره چې د بدن د کې رګونی او د بدن هوا زیات لګي د بدن پی یخیږي ټیک شوبچیا نو الله پاک زکه زیبرا دوو رنګ پیدا کړی سپین او تور خه دې دوه ماهيصه د واي ار د ایرز اف ایلیپنٹ لارج د حتی د غوونه وړي وړرتی یا ساتي بچيار د حتي د جواب کې ګوري لارج ايرز اكس اس فینز دا په مثال د پکو دي کبه بوبو زمونځن ته و کنه د سنکریز د کولنګ افیکټ اف د باډي او د دې په وجه باندې دوی د بدن ته یو خاله ملوي ولې چې دا ډېر غټ بدنونه دي د دوي ګرمي هم زیاته کیږي یعنی بدن د دوی زیاته ها ګرمي پیدا کوي هيټ پیدا کوي نو د هغي پوجا باندې د دوی د غوګونو هرو خوځي کتا سو خیر کړي چې د دوی بدن ته یخوالی میلاويږي تک د بچیا ها انوستیګیټ دریم نمبر دی अबाउट د فاکټرز وجوهات ریسپانسیبل کوم ریسپانسیبل دي زموارد دي فار د اکستنک اکستنکشن اف بایو ډایورسیټي اکستنکشن څه ته بچیا بایو ډایورسیټي یعنی بایو ډایورسیټي تکسین د زناورو س زناور په یو ځې کی س زناور په بل بل ځې کی سبوت د دنیا په یو سر کی سبوت د دنیا په بل سر کی سبوت په بوټي س زناور په بوټي په هوا کې تاسو ته پته درکانو د زناور بوټي هر څا جراثیم بیکټرییا وایرس ته الله پاک تکسین کړی په دنیا کې سپه یو ځې کېږي سپه بل ځې کې سبوت په یخ کېږي سپه ګرم ځې کېږي ټیک ده کنه س زناور په یخ ځې کېږي سپه ګرم ځې کېږي د دې سو وجوهات بیا ان شاء الله نو مخکې کلاسونو کې تاسو وایي اکستنشنز اتو وایي اکستنشن مین ختم ہونا ختمېدل extinction manala khatme dal we kom wujuhati che da hari pojabani buti aw zanawur khas to gaban zanawur aw buti da khatme gi kom wujuhati factors responsible for extinction of biodiversity no anga wujuhad dar bacha che yow ta we hunting ngakhkar ko da khali khwa khimargay mulu da khali khwa khizanaur mulu poy gi kana هر ځناور مګاوولو هر اخیسته مرغیولو موږ په ښکار کو نو دا غي نسل واخ واخ سره ختميږي په دنیا کې ټیک شو بچیه یا داسې لکه په خوا زما نه کې کته خلک ډایناسارزو ډایناسارز نن سبا نشته تاریخ ختم شو ټیک دا نو فیکٹرز یو د ښکار هانټینګ دویم د موږ سره لیکو فود باځو کاته داسې ځناور وي په ځنګلاتو کې په دنیا په سربانه چالو ته خوراک ملو نه شنو هغه ختم شي ټیک شو بلواځي دا چې فود د خوراک ذریعہ د پاره خوراک استعمالي هانټنګ کي اوغه خوري یک شوبه چې ندغشان د دوه دری وجوهات تي دی نورم ډېر وجوهات شته چې د هغه پوجابندي د ختمي کله یو علاقې کی یو کیسه زناور دي چې کمزوري د هغه باندې تقتر زناور را حمله وکړ نه هغه زناور د منځنه ختم شي ঠিক څه بچي داګه د پارا سیندانان یا بايو ډایورسيټي والا پارکونه وغیره جوړکړي دي چ لريګري جوړکړي پایي ځناور او بوټي وغیره اګریکلچر والا زراعت دغه جوړکړي دي فیل جوړکړي پایي کی بوټي او داسې ژوند ساتي ঠিক د بچي بل دی گیون اگزامپل اف ایکسٹنټ اند انډینجرډ انیملز دو لغز دي بچي ایکسٹنټ او انډینجرډ ایکسٹنټ هغه دي چې هغه ختم شو لکه 2017 18 19 20 کې دا ختم شو لګیلی اوس 2019 کې کوم یو زناور ختم شو سپیکس او مەکاو سپیکسس مەکاو دا یو پوتی دی برازیل کې اوس 2019 کې هغه ختم شو یو تصویر کې تاسو ګورئ دا پوتی دی بچی دا اوس نشته دا ختم شوخه تګ دا یا دینه ال او 2020 کې سپلندډ پویزن فراگ په 2020 کې چې کوم دی دا مئی 달 ختم شو بری تصویر کې تاسو ګورئ بچی سپلندډ poison frog da waz da khatam shwa no mudda extinct misalu na shwa extinct zanawur misalu na shwa aw endangered species ya endangered animals come animals di hara animals che hara lagya di pa kinara bandi di khatmi gi kanani no sabaa khatmi gi ka sabani no balas khatmi gi saida kana bilkal khatmi gi na no gheta wi endangered animals no parik mang sala marhoram de سیدہ او یا دا بلیک ډیر ورته ویلې شي دا زناور هیرن تور هیرن او ته ویلې سیدا دا لګي لري ختمیدون کړي یا مارخور لګي لري ختمیدون کړي نو دا غو ته مونږ وایي انډینجرډ انیملز هاو انیملز شل ختم شویني د دنیا ده سر نه خو نږدې دي چې ختم شي دا انډینجر انیملز وي د بیا د انویسټیګیټ واټ ټایپس اف انیملز ار موست لائکلی ټو بی ایکستنډن دا سودي خبری تحقیق وکړي چې کوم ځناور لګیلې زیات ختميږي یا څته هغه ځناور چې خلکو خوراک ته لپاره استعمالي هغه لګاري ختميږي یا هغه ځناور چې خوراک نه مېلاوي د هغه په وجو باندې هغه لګيادي ختميږي بل دیر دی سیدا یا هغه ځناور چې هغه باندې سیلاب راشي توفان راشي د هغه په وجو باندې هغه ځناور ختم شي دغه نو د یوو جهاتتي او دغه د هغه تحقیق دي چې بعضي ځناور لګيادي ختميږي ا امید لرم چې تاسو به د سابق باندې هم پوه شئ ان شاء الله بل لیکچر کې به مونږه د دوم چپټر یونټ یا چپټر 2 د هغې مش په مونږ تاسو ته کو ا لوي شريشي د جنه خوندونه خلی بريالي او آباد وسي مونږم دعاګانو کې هيڅاتي الله حافظ